دا د خواچونګ اګریکلچر یونیورسټي ووهان چینا سټوډنټان دي کم چې ماسخوتن د سبق نه فارغ شي نو د هابي په طرز باندې دلته موسیقي زده کوي. زیاته دی وی چې په دې سټوډنټانو کې د بیچلر، د ماسټر، د پی ایچ ڈی او د مختلفو شعبو سټوډنټان د یونیورسټي اکټیویټي سنټر ته راځي او دلته خپل موسیقي پریکټس کوي. تاسو په سکرین باندې کتی شئ د موسیقي یو شمیر آلې او یو شمیر زده کوونکي. د شپېلې زده کوونکي ټیم تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، لکه څنګه چې مونږ په تیره ویډیو کې تاسو ته د ګوچنګ ذکر کړو نو دلته هم په دې موسیقۍ کې زیاتره ډېر ګوچنګز پراته دي. دا چې کوم انسټرکټر انسټرکشن ورکوي نو دا د دې د ټیچر په هیڅ هم کار کوي او د سی آر یا کلاس ریپرزنټیټیو کار هم کوي. د سندرا او د سندرې په لیک دود او د هغې په آوازونو پوهوي او له هغې نه وروسته دا ټول سټوډنټان د هغه مشق پریکټس کوي. زمونږ سره نن په دې خپرونه کې تاسو اوریدی شئ د چین مختلفې د موسیقۍ آلې، د هغې آوازونه او نن د دې موسیقۍ زده کوونکو پریکټس. راځئ موږ سره اوسئ. Thank you.
گرانو کتون کو یقیناً چې نن نه خبرونه واسطه سو ډیره زیاته خوښ شوی وي د نورو ویډیوګانو د پاره سبسکرایب کې همدرد پښتو ټی وی او د ګنټې نشان ضرور دباو کې ځکه چې زمون هر نوې ویډیو تاسو ته په اسانه ملایوي کی او دی په ویک کې روزانه دغه شان پریکټس کوي د خپل میوزیک هیله لرو چې خبرونه به ستاسو زیاته خوښه شوي د یو بلې ویډیو سره به بیا حاضریږو تر دې دمه پورې ورکې خپل کوربه په زمان همدرد ته چې تاسو چرته هم یې خاط آباد او بریالي اوسئ د الله پامان بای بای.